دا د خوست ولایت د نادرشاه کوټ ولسوالۍ اړوند د زنخیلو د سپین کاڼ د منځني ښوونځي دوې نوې ودانۍ دي چې اوسمهال د سیلابونو له کبله د ویجاړېدو له جدي ګواښ سره مخامخ دي. یادې ودانۍ د شاوخوا 20 میلیونه افغانیو په تقریبي لګښت تقریبا 15 کاله مخکې جوړې شوي او له رنګه اوس هم نوي او تازه معلومیږي. د سپین کاڼ د ښوونځي ودانۍ چې د دې غریزې سیمې په لمنې او لاندې د بهیدونکي لوی خوړ په څنډه کې جوړې شوي دي. وروستیو سختو سیلابونو یې استنادي دیوالونه نړولي او تر دې وروسته په خپله ودانۍ د نسکورېدو له ګواښ سره مخامخې شوي دي. نیمه دولت نه دا غوښتنه لري ټولې مؤسسات نه بل خیریه بنسټونه چې په دا کې میک سره په ژغورلو کې کومک وکړي. راتلونکي سیلاب دغه هغه نه لري چې مقصد صنعتي دویلې دفاع وکړي. صنعتي دویلې پرېښه ویجاړ شوی دی، منځه تللی دی. د یادې سیمې اوسېدونکي وایي په تېر کې د دوی سیمې ته له دې دوه ودانیو پرته هېڅ راز د بیا رغونې کارونه نه دي شوي او اوسېدونکي هم د ژوند هغه لومړنیو اسانتیاوو ته لاسرسی نه لري. دوی غوښتنه کوي چې د دې سیمې دا مادي پانګه دې د سیلابونو له ګواښه وژغورل شي. دا مکتب دی، دا خپله شروع غړی یم، دا پرته یې دا سیلاب چې راغلی دی، دا کټیز بلې ته تللی دی چې دومره کم نن سبا بیا وورېږي. بلکل مکتب ورانوي وړي. په ورته توګه د زنخیلو ځوان فعالان هم د سپین کاڼ د ښوونځي ودانیو ته په ورپېښ ګواښ اندېښنه څرګندوي او وایي په دې ښوونځي کې شاوخوا د 9 کلیو ماشومان زده کړې کوي او که ویجاړ شي ماشومان د اوږدې مودې لپاره له زده کړو بې برخې پاتې کیږي. څو ورځې وړاندې چې کوم سیلاب راغلی دی دا د مکتب دیوله ته رسېدلی دی، دغه تهدابې ته خړلې کې وسه په پوتې دي. په دا دیوله نه میږ د اړوند مسؤل دولتي ادارې او نړیوالې مؤسسات نه دا غوښتنه کوي چې مکتب په ژغورلو کې میږ سره مرسته وکړي زر تر زره. بل لوري ته د خوست د ولایت مقام ویان مستغفر ګربز وویل د سپین کاڼ په سیمه کې د سیلابونو له امله د رامنځته شویو زیانونو او ښوونځي ته د ورپېښ ګواښ په اړه اړوندو ادارو ته د چټکو اقداماتو لارښوونه کړې ده. که څه هم د ډېرو نورو سیمو په پرتله د زنخیلو د سپین کاڼ د لرې پرتې سیمې ماشومان د اوس لپاره د زده کړو په خاطر د مناسبې سرپناه اسانتیا لري، خو که چیرې یادو ودانیو ته د سیلابونو له کبله ورپېښ ګواښ ته توجه ونه شي ښایي هغه د زده کړو یوازینی اسره هم د سیلاب د خړو اوبو خوراک شي.